بسم الله الرحمن الرحیم اتا امر الله راغ عذاب د الله فلا تستعجلوه تلوار مکوئی پدی باندې سبحانه پاک دی الله وتعالى اوچت دی اما دا غسنا یشرکون چې دی شریکان کئی دا الله سرا ينزل الملائکتا رالیگی ملائکو بالروحی پا مسئلہ توحید یا پا قرآن باندی من امری دو پوکو پل سرا علا من یشا علا من پاغ چابانی یشاو چی خوخو دا اللہ من عبادی دا بندگانو خپلونا انذرو دا چویا روا انہو لا الہ یقینا نشته لایق دی عبادت الا انا مگر زیما فتقون ویریږي زمانہ خلق السماوات پیدا کړی دی اسمانونه والارض ازمکی بالحق د پاره د ښکارا کولو د حق تعالی اوچت اما دا غسنا یشرکون چې د شریکان کوي د الله سره خلق الانسان پیدا کړی د انسان من نطفه د ساس کینا پیدا ہوا ناسا پدے خصیم مبین جگڑ مار ویخکارا جگڑ کون کے ویخکارا والانعام او ساروی خلقها پیدا کړی دی لرا لکم ستاسو د پارا دفعون سامان د ګرمولو دی ومنافع او پیدی دی ومنها تاکلون او د دین خوري تاسو ولکم او تاسو لرا بیا پدی کی جمال خائص دی حین تریحونا کلچ ما حامرا ولی تاسو دی لرا وحین تسرحون او کلچ سار بوزی دی لرا وتحملوا اسقالکم الى بلد او چتی بارون استاسو اغا کلیتا لم تکونو چنی تاسو بالغی او چتون کی دی لرا الا بشق الانبسی مگر بالغی رسون کی دی لرا الا بشق الانبسی مگر پشلولو دزانو ان ربکم یقینا رب ستاسو لرؤوف الرحیم خامخا مینه کون کے دے مہربان دے شفقت کون کے مہربان دے